سال لالان بس قصر میں گنجی کو تم چھ ویری تو سر گنجی کے میرا ہلکا سیری بناش نہ ہوتا ہلکو جو پیری میری رے قصر میں گنجی ہوتا نا اودی ہو گڑے تین میں پیو مگو چھ میں کی اوٹو پہ میو خیر قصر کر دیا باندے جس نے وچھا ہلکو کو پیری رہا بس یار جس نے لالان مودا گیر تے گڑا بڑا کا ڈڑیا تے شوک تے بس موتا سر دے سکو بھائی سر سم چھمکو بس چھمکو سر نہ تخیر مے دے کستا دیکھا جے کوئی دپلار گنج دے کینے نہیں دپلار ہا نا مارے قران وچ مو دس میو کنج کنا با پرچہ کہ مو تو استا پکھ لو کس کر پلار دترو گوتا ہو میں گوتا خوام تاسو ته مېم چې په ایگزامینر خو دې واکو د ماري خورم چې ځان په غوډې مخ ته خلک خوښ له ایگزامینر وغوښتم اول به قدر خو استادان دم جاره اندل ولې خو درته نه کړم پیګره دا به شو هر قدر نه کوم نه ترې نه پاتو قاری شه مې شو